پاکستان ته له افغانستان څخه د وسلو د قاچاق دا او د طالبانو خبرګون په داسې حال کې چې د نړیوالو جنایي پولیسو یا انټرپول راپور له افغانستان څخه پاکستان ته د وسلو د قاچاق په اړه شواهد ښایي خو د طالبانو حکومت دغه راپور ردوي. د طالبانو د حکومت وین زبیح الله مجاهد افغانستان له کورنیو رسنیو سره د خبرو پر مهال ویلي هغه وسلې او مهمات چې د دوی له حکومت سره ثبت او رجستر دي نه قاچاقېږي، خو دوی تمه لري چې د قاچاقي لارو په اړه دوی ته معلومات ورکړل شي څو د موضوع وڅېړي. خو یو شمېر پوځي کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې دننه د وسلو پلورال او له افغانستان څخه نورو هیوادونو ته قاچاقول کومه نوې خبره نه ده او له پخوا راهیسې روانه ده. لو دوی ډلې څخه محمد نعیم عیور از دې رډیو ته وویل اوس دا ملاحظه کیږي چې د مخالفینو ازادي غوښتونکو قومي ګروپونه او د حریک طالبان پاکستان وسلې لري. دا وسلې له کومه کړې؟ دا وسلې د پخواني حکومت او زورواکو څخه پاتې او د دوی اخیستې. د افغانستان دننه یو څوک شته چې د وسلو د خرڅولو کاروبار لري، دا یوازې داخلي اړخ نه لري بلکې پاکستان ته هم قاچاق کیږي. د پوځي چارو یو بل په اسحاق اتمر دا کوي هغه ډلې چې د پخواني رژیم پر ضد له طالبانو سره جنګېدلې په یوه نه یو ډول خپله برخه پوځي تجهیزات اخلي او ګاونډیو هیوادونو ته قاچاق کوي. په آسیا کې د وسلو مهماتو د قاچاق په اړه د نړیوالو جنایي پولیسو یا انټرپول په راپور کې چې د جمعې په ورځ خپور شو ویل شوي چې په مرکزي سویلي او ختیځ آسیا کې د ترهګرو ډلو او جنایتکارو سازمانونو لپاره سپکو او ارزانه وسلو ته لاسرسی یو عادي خبره ګرځېدلې، ځکه چې د انټرپول پولیسو په وینا دا ډلې کولی شي په اسانۍ سره د وسلې ولېږدوي. په دغه راپور کې د نورو ترڅنګ پاکستان ته هم اشاره شوې چې د افغانستان پولو ته نږدې یې شپږ سوه څوارلس کسان نیولي او شمېر ناقانونه وسلې او مهمات یې هم ترلاسه کړي دي. د راپور له مخې هغه عملیات چې دوی د روان کال د نومبر له دیارلسو څخه تر څلرویشتمې پورې ترسره کړې د دې لامل شوې چې له افغانستان څخه پاکستان ته د ناقانونه وسلو د قاچاقي لارو په اړه نورې نوې څېړنې یې هم ترلاسه کړي دي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه.